السلام عليكم. په دوبی کې چې دا کوم سیلابونه دي، نو دا د الله تعالی عذاب دی. هلته خو دماغ آسمان هم تک شین شو، کنه عجیبه غوندې منظر جوړ شو. نو آیا دا د الله تعالی عذاب دی؟ ګوره، لومبه خبر خدا ځان تکلیف کړه. زیاتو خلکو نه زه دا اورم چې هغوی هلته هغه مندر جوړ کړی دی، کنه د هندوانو لپاره. نو په هغې کې بوت ګدلی، هغه بوت اوبو وړی دی. د هغې تصویر بار بار په فیسبوک باندې شیر کیږي، او خلک پسې خاندي چې بګوان یې ولا دسې کو، بګوان یې ولا هغسې کو، او بګوان یې اوبه یوه، او بګوان یې هغه. د بګوان ټکی نه ځان خبر کړه چې د بګوان د ټکی مطلب څه دی. دا د سنسکرت زبان لفظ دی. بګ وان مطلب هغه هستی چې څوک د عبادت لایق وي. څنګه چې مونږ په پښتو کې وایو خدای، په اردو کې وایي خدا، په عربی کې وایي رب، په انګلیش کې وایي گاډ، دا ټول هغې هستیانو طرف ته اشاره کوي، مطلب هغې هستۍ طرف ته. په مختلفو زبانونو کې اشاره ده څوک چې د عبادت لایق وي، او هغه د الله تعالی ذات دی. لا اله الا الله، نشته د عبادت لایق مگر صرف یو الله تعالی. نو دقه شان چې څنګه په مختلفو زبانونو کې مختلف نمونه وایي، په سنسکرت زبان کې دننه دې ته بګوان وایي. د هندوانو دا کتابونه چې کوم دي، وی دا زیاده تر په سنسکرت کې لیکل شوي دي. ما ښه کافي حده پورې کتلي دي. سنسکرت هغه شان مال راځي، نو خو ښه کافي حده پورې د هغوی په بکس کې چې کوم په کمپیریټیو ریلیجنس په دوران کې ما کتلي، نو په هغې باندې دومره پوه یم. نو د بګوان دغه مطلب دی. نو چې دا ته کوم لفظ استعمالوې، بګوان دې ته ړومبې ته سوچ وکړه چې دا ته ویې سه. دویمه خبره دا چې دا ته د چا دپاره وایې چې بګوان یې ولدسې کو، نو دا ته انډایرکټلي په خپله منې چې دې بوت ته بګوان وي. نو دا کار خو هغوی کوي چې بوت ته بګوان وي، مطلب دا وایي د عبادت لایق دی. نو دې ته ته بګوان مه وایه، دې ته بوت وایه. وایي په مندر کې د هندوانو هغه بوت جوړ کړی دی، هغه هېڅ شی چې نه شي کولی، او دوی ورته بره ښکته کېږي، هغې ولې په اوبو کې اوبه یو بوت وایه. او په هغې کې هم دا خبره یاد ساته چې د بل د نورو مذهبونو په خدایانو پسې خندا کول، د دې نه مسلمان الله تعالی منع کړی دی. په قرآن مجید کې تا ته دا برابر حکم دی، دا خنداګانې ته نه شي کولی. صحیح ده. نو د خنداګانو په ځای بهترین خبره دا ده چې ته یو کس غواړې چې دته زه دعوت حق پیش کړم، اسلام طرف ته راولم، نو ادعو الى سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن. په بهترینې طریقې باندې د هغه سره مباحثه وکړه، ریزنینګ ورسره وکړه، او خپل دین طرف ته راواړوه. خیر، دغه خبره خو بل خواځي. خو د بګوان دا ټکی مې تکلیر کړو چې بګوان بګوان دته مو وایه، دته بوت وایه، دا بوت دی. اچھا، اس رقم سے لابونه په دوبه کې راځل. نو آیا دا د الله تعالی عذاب دی؟ د اسمان تک شین شو، عجیب منظر جوړ شو، خلک هم سم ویره ول، او دا سیلابونه سمره طبيعي الته وکړل. نو زما رو را ډمبې خو د دې ساينټیفیک ریزن کلیر کړه. د دې شاتنې ریزن تا ته ما ویل چې دا کلایمټک چینج د وجه دی. د کلایمټک چینج د وجه چې دا کوم ډیر زیات مضبوط طوفان راغلی دی، دته مونږ وایو ډیرې شو. ها، اوس ګوره، ځان کلیر کړه خبره به تا ته بالکل کریسټل کلیر شي. دا ډیرې شو نه دی، ډیرې شو یا ډېرې چو سو کوته ډېرې چو وای، دا د حد نه سیوا تیزی سیلی ته وای. 250 ام پی ایچ سپیډ سره تقریبا چې دا سیلی زی، د ډېر زیات په تیز رفتاری سره زی، او هغه د حد نه سیوا نقصان کاس کې دی. ته مونږ دقې سیلی دقې جاکل طوفان ته مونږ ډېرې چو وایو. اوس دا په امریکا کې زیاده تر شوی دی، باقی په دنیا کې په مختلفو ملکونو کې کېږي، خو ډېر کم کوس کېږي. او دا تقریبا سلور یا پنځه کاله بعد دا ډېر چو کېږي. سلور پنځه کاله بعد راشي په امریکا کې چې کوم هیسټری ریکارډ دا ته وګورې، سلور پنځه کاله بعد. اوس سلور پنځه کاله بعد چې راځي کنه، نو دا په مئی جون جولای په دې دریو میاشتو کې خوشا کې راځي. اوس دوبۍ کې چې کوم راغلی دی، نو هغه په اپریل کې راغلی، هغه مئی ته نږدې راغلی. په دې نورو میاشتو کې د دې فیصدي ډېره زیاته کمه ده، د دې چانس ډېر زیات کم دی. اوس دا د اپریل میاشت کنه، مئی ته ورلنډ دی. نو په دوبۍ کې دا قشن ډېره شو جوړه شو. اوس ته ما ته وایه که ته وایې چې دا د الله تعالی عذاب دی، په امریکا کې هم د الله تعالی عذاب و ده، تبه وی التم د الله تعالی عذاب دی. نو دا صرف په دې دریو میاشتو کې د الله تعالی عذاب راځي، مئی جون جولای. خو زه دې پویوم، خو خبره ته په غور باندې غوږ کېدو، د اخره پورې دې زه پویوم چې د الله تعالی عذاب دی یا نه دی، یا د الله تعالی عذاب څنګه راځي. خو نو مطلب دا چې په دې دریو میاشتو کې صرف ته چې د الله تعالی عذاب راځي، نو دا سیستماتیک طریقه نه ده چې په دغه طریقې باندې الله تعالی میاشتې خو کړي چې تاسو باندې په دې باندې عذاب راځي. یو خبره شو. بل خبره دکه چې دا کوم د اسمان تک شین راوخیږي، صحیح شو، دا منظر بدل شي، او خلک پکې امیریږي چې داسې چلو شو. نو دا سمپل یو فزیکل پینامینا ده چې دته مونږ وایو ډسپرژن آف لایټ. ګوره، ډېر ډېر چوکې نه دی. دکه چې کومه دا سیلۍ رواني په تیز رفتارۍ سره، ډېره زیاته په تیزۍ سره، نو په دې کې د اوبو مقدار هم ډېر زیات دی. د اوبو دا طوفان دا سیلاب چې راغلی، خوبه پکې د حد نه سیوا، او دا سیلۍ د ځان سره وړي. اوس د اوبو نه چې کله دا سپینه د نور رڼا پاس کېږي، د نور دا سپینه رڼا نه ده چې د اوبو نه پاس شي او هغې طرف ته تیوزي، نو د دې مختلف رنګونه د یو بل نه بیل بیل شي. دا د ویولنت په بنیاد باندې کېږي چې زیات ویولنتي نو کم تاویږي، چې کم ویولنتي زیات تاویږي. چېرته په فزیکس کې بیله خبره وکړو، د بوډۍ دا ټالم په دې طریقه جوړیږي. نو چونکې په دې
هوا کې ډېر زیاتې اوبه وي اوبه هغې نه چې د نور سپین رڼا پاس شوې ده نو هغه رنګونه سپلټ شوي دي نو په هغې کې هغه شین کلر راښکاره شو نو هغه آسمان او هغه فضا تک شین خلکو ته ښکاره شو نو خلک ویرېدل چې داسې چلو شو هغې له هم خلکو د الله تعالی عذاب نوم ورکړو چې دا د الله تعالی عذاب دی حالانکه ډېرې چو چې چرته هم شوې هغې کې دا شینوالی راغلی دی دا شینوالی پکې راغلی سو دس از سمپل ډسپرژن آف لایټ د رڼا خورېدل دي اوس که ته وایې چې عمده د الله تعالی عذاب په دوبۍ کې راغلی دی نو دا عذاب چې کوم د ډېرې چو د لاسه دا طوفانونه او سیلابونه جوړ شوي دي دا په عمان کې راغلي دا په بحرین کې راغلي دا ستا په پاکستان کې راغلي دي تیر کال کې تا ته یا چې اوس هم دا جی سټارټ دي تیر کال چې کوم تبعی دی په بلوچستان کې کړی وو هغه لږ په نظر کې والوې وګوره دغشان ستا په شمالي علاقه جات کې نادرن ایریاز کې چې دې کومه تبعی کړې وه نو دا په دې ټولو علاقو باندې د الله تعالی عذاب تا خو دې کې دوبۍ سپیسیفای کړی ده کنه چې الله تعالی عذاب په دوبۍ کې دی اوس بالکل دا منم چې دا دوبۍ کوم کار کوي کنه دا ټوټلی غلط کوي دا مندرونه جوړول هندوان راوستل ډمې ګډول کنسرټ کول او عجیبه سعودي عرب هم د په نقشو قدم باندې رو رو روان دی ځان یې بالکل فحاش کړی دی بالکل ځان سیکولر کړی دی دوبۍ دا بالکل غلط کار دی خو زه تاته ویم د دې نه سوا غلط کار خو ستا په علاقو کې کیږي وی څنګه د دې زه اکثر یو حدیث په ترو باندې داسې ایکسپلین کوم چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د کعبې شریفې نه تاوېدو او کعبې شریفې ته مخ کو ویل ویل چې ته څونه د حرمت لایق څونه ښکلې څونه خوشبودار ستا خوشبو څونه ښکلې ده د کعبې صفتونه وکړو خو بیا یې وی د الله تعالی پر رب د الله تعالی په ذات قسم وخوړ چې د الله تعالی په ذات مې د قسم چې ستا د حرمت نه سیوا حرمت د یو مسلمان د ژوند ده د کعبې حرمت څومره سیوا دی دا پیغمبر اسلام کلیر کړه بیا ویل چې ستا د حرمت نه سیوا حرمت د یو مسلمان د ژوند دی اوس ته کمپیر کړه د مسلمان د ژوند او د مال د مسلمان د ژوند او د مال احترام په دوبۍ کې زیات کیږي که ستا په علاقو کې زیات کیږي هلته کې څومره سړی سیف وي څومره د ژوند او د مال احترام کیږي دا د چا په عمل کیږي نه نو مطلب دا چې فحاشي او عریانی دا غټه ګناه ده د هغې نه سیوا غټه ګناه چې دلته کې په خلکو باندې ډکیتیانې کیږي د هغې مالونه والی کیږي او دا مړی خو پکې داسې کیږي چاړو لکه ګازر او ټماټر چې پریکې کټکې یا چرګ مړکې داسې ښکاري داسې مرګونه پکې کیږي ګډوډ روان دي نو خو د دې مطلب دا چې دلته کې خلک په زیاته ګناه کې بیا انوالو دي نو عذاب لایق خو بیا دا یو خبره او بل خبره که ته وایې چې دلته کې عذاب راغلی دی نو هغه عذاب خو په کار په هغه خلکو باندې چا چې د دې ملک حالت داسې کړی دی او هغه عذاب راغلی په غریبانانو مسلمانانو باندې د مطلب دا چې هر یو څیز له د عذاب رنګ مه ورکوه چې دا بس عذاب دی او عذاب رالی ټیک شو په خبره باندې پوه شولې دا نارمل فیزیکل پینامې ناز دي د دنیا اصول الله تعالی خاص قوانین جوړ کړي د هغې په اصولو باندې چلیږي دا خبره که مونږ ځان ته کلیر کړو که نه نو مونږ ځان ته خپل د ژوند مقاصد کلیر کولی شو چې په دې باندې به مونږ ځو په هغې باندې مونږ قوم جوړولی شو او هغه زه ساینس اینڈ ټیکنالوجي خبره کوم د هغې نه علاوه زما د خبرې نه اوس دا مقصد هم نه دی چې د الله تعالی عذاب د سره راتلی نه شي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حدیثو نه به تا ته کلیر شي چې د پیغمبر علیه السلام وینا ده چې مخکینی امتونو باندې څنګه عذابونه راغلي وو هغه شان عذاب به زما په امت باندې نه راځي هغې کې خو پیغمبر هغه مخکینی امتونو کې پیغمبرانو باقاعده هغوی ته دا اوی وارننګ بیا ورکړو چې په تاسو باندې عذاب راتلو والا دی ځان رډي کوي توبه وباسئ د دې نه ځان بچ کړئ هغوی به توبه نه ایستله نو بیا به دې پیغمبر ته الله تعالی وحي وکړه چې ته دې ځای نه وځه هغه به ووته او په هغوی باندې به عذاب رالی ایز اهول دقه شانت کې وا پیغمبر علیه السلام وی چې زما په امت ناراضي ځکه ته پیغمبر علیه السلام امت خو د قیامت پورې اوس خو په دې کې په منځ کې پیغمبر شته دی نه چې هغه وته وای چې وارننګ ولې ورکی چې عذاب راتلو والی دی توبه وباسه او اوس داسې راتلو والی نه دی مطلب دا چې دا واړه واړه عذابونه په یو ځای کې په بل ځای کې داسې په ګروپونو کې راتلی شي د دې پاسیبلټي شته دی نو هغه چې څوک د حد نه سیوا داسې یو دغه طرف ته لاړ شي چې هغه معاشرې ته نقصان جوړوي یا نور څه ډېر زیات د الله تعالی د نافرمانۍ کې دننه ورننوځي دنیا سټرکچر خرابوالی والی پاسیبل ده مې بچ باغی باندې عذاب راشي خو هغه بیا مونږ نه شو ویل چې دا د الله تعالی عذاب دی یا نه دی مسلسل په یو سړی باندې دا ډایرک ویل چې دا پتا باندې الله تعالی عذاب دی زه خو ډیر زیات تقوادار یم ته ډیر زیات ګناهګار نو زما په خیال باندې چې دا اکوریټ او صحیح خبره نه ده یو خبره شو بل خبره د دین علاوه یو بل کیږي چې دا په دوبۍ باندې دا کار ایران وکړو ایران کلاود سیډینګ کړی دی ګوره دا خبره نه ده دا یو کار یو ایس ای اوپیرا کړی او دی یو ایس ای کړی دا په ویتنام کې نه دی د هغوی فوجان ګډوډولو لپاره د هغوی ته چې کومه سپلای کېدله د اسلحو د خوراکونو هغه ګډوډولو دپاره چې دن حالات دوی ته د موسم د وجه ټوټل خراب شي چې مونږ پې بمباري او اپریشن ښه برابر وکړو نو امریکا په ویتنام باندې دا مصنوعي باران د حد نه سیوا کړی او چې سیلابونه پې راشي چې ګډوډي کړي
نو اوس زیات د یو ایس اے د امریکا انالیس کوي چې د دوبۍ سره هم کولو والا دا ایران د دوی کلاوډ سیډنګ کړی دی. نو هغه کتل کامن سینس استعمال کې وګوري کنه، د ایران سره خپل ایئر فورس دونه نشته چې د اسرائیل سره په جګړه وکړي، یا د هر یو ملک سره چې د وسره لانجه دا نشي کولی، د ایئر فورس په تر باندې نشي کولی. کلاوډ سیډنګ کېږي د جازونو په تر باندې او په هغه ټیکنالوژي په تر باندې چې هغه کې ته جازونه بره پاسې په وریځو باندې پراپر وګرځي او پوټاشیم آیوډایډ او سلور آیوډایډ په هغې ورواچي، باران د هغې نه جوړ شي وشي. نو ایران اوس دومره تکړه کېدل چې دوبۍ فضا ته را ننوځي او کلاوډ سیډنګ کوي او دوبۍ ته پته هم نه لګي دوی اوس هغه کار کوي. نو دا کامن سینس نه دی، دا کامن سینس دا خبره نه مني. کلاوډ سیډنګ دوبۍ والا په خپله کړی مصنوعي باران د خپل صحرا ښه کولو دپاره، او هغه هم هغوی وایي چې موږ اوس نه دی کړی، مخکې هم کړی. هر څه چې کړي خو دا کلایمیټ چینج او د کلاوډ سیډنګ او د هغې هغه اثرات را یو ځای شو، او د هغې سره په دوبۍ باندې دا سیلابونه راغلل. اوس د الله تعالی عذاب دی یا نه دی، نو زه صرف دا خبره کوم چې دا زه کنفرم نه ویم، او تا ته ویم چې ته کنفرم مه وایه چې اوم په تا باندې د الله تعالی عذاب دی. بل ته ګوته ډایرکټ نیولو نه مخکې پکار دا دی چې په مونږ کې کومې غلطیانې دي په هغې باندې فوکس وکړو او غلطیانې د خپل ځان نه وباسو. جزاکم الله خیر.